قشتیپا اوس مهال د هر چا لپاره لبل هر وخت څخه یو پیژندل شوی نوم دی. د قشتیپې کانال ښکلا ورځ تر بلې په زیاتېدو ده او د هیواد له بېلابېلو سیمو څخه د خلکو پام ځان ته راجلبوي. د قشتیپې د اوبو کرنیز کانال د کار په پرمختګ سره هر هیوادوال په خپله سیمه کې د ورته کانال جوړېدو هیله او غوښتنه کوي. د قشتیپې د اوبو کرنیز کانال د کار له بهیر څخه د ملي پراختیا شرکت د مشرتابه لخوا جدي څارنه او لیدنه د دغه کانال د کار د بریالیتوب هغه راز ده چې په نږدې راتلونکي کې به له ټاکلې نیټې څخه مخکې بشپړېږي. مردم شما چون مردم بسیار ستم دیده و رنجیده هستند، ما که میبینیم بسیار به شوق و علاقه کار میکنند و امی خود شوق و علاقه و امی انگیزی که مردم داره، ما مطمئن هستم که کار بسیار به صورت به نتیجه میرسه. حتی ما در بسیاری جای دیدم که کار طوری است که امو کارگر کسی یا دریور یا امو کسی که اکسپیشن میکنه دریاره، امو را اگه وقتش قیدم نکنی شاید تا نوخته شب هم کار کنه. این خودش یک احساس ملی و اسلامی از دو نفر نشان میده. د دغه کانال د لومړني فاز د کیندلو چارې بشپړېدو ته نږدې دي او د کانال په اوږدو کې د څو پلونو او سربند جوړولو کار په چټکۍ سره روان دی. په هیواد کې د دغه لوی کانال د سربند جوړولو یو له بنسټیزو کارونو څخه دی چې د ملي پراختیا شرکت د تجربه لرونکو انجینرانو تر څارنې لاندې ترسره کیږي. موشما در قسمت شروع پروژه که ساختمان های انتیک ویار و ساختمان های کنترولی را در برمیگیره یا نقطه آغازین پروژه از دریای آمو است قرار داریم. در قسمت پایداری ساختمان در بخاطر انتیک در حدود 825 پایل با عمق 25 متر در نظر گرفته شده که مداومت با پایداری ازیرا برای سالهای متمادی تأمین میکنه. تمام مسائل تکنیکی در این قسمت با در نظر داشته تمام کودها و معیارهای بین‌المللی در نظر گرفته شده. در قسمت پایداری ساختمان یک ساختمان پایدار مداوم خواهد بود و ساختمان های متمم دیگه هم داره که به شکل مرحله‌وار تطبیق خواهد شد. طوری که از محل هم دیدن کردم این شید پایلا به اندازه کافی که یعنی در حساب استبیلیتی بگویم یا پایداری 100% تامین است. هیچ کدام تغییر وجود نداره، کدام مشکل وجود نداره. یعنی اگر تمام نقاط این منطقه زیر آب شود، مگم این سربند، این آبگیر ما بجا خواهد ماند. اوس مهال د بلخ ولایت له دولت آباد ولسوالۍ څخه د فاریاب ولایت تر اندخوی ولسوالۍ پورې د قشتیپې کانال د دویم فاز د سروې کار په چټکۍ سره روان دی چې په بشپړېدو سره به عملی کار پیل شي. دا د جوزجان ولایت د اقچی، فیض آباد او قرقین ولسوالیو مشران دي چې د قشتیپې کانال د تطبیق د ملاتړ په موخه دلته سره راټول شوي دي. د قشتیپې کانال د لارې په اوږدو کې د پرتو ولسوالیو اوسیدونکي د دغه کانال د لومړي فاز د عملي کېدو په تمه دي. دوی وایي له ملي پراختیا شرکت سره هر ډول همکارۍ ته چمتو دي چې د کانال د دویم فاز عملي چارې ژر پیل شي. و بوتو انشاءالله بو سر بلدن ولسوالی اقچاگه بیش ولسوالی اقچاگه براده بزلر شپلن بر بوشکه 20 لیترانه که پیلا من شو وقت که تقریبا اون افغانه سکر افغانه یک راق بوده بیش افغانن ساتو آلو تو ایچه از ایکلاری که خواه کویب کتگن انشالله بو سو بارتا همه مردم انشالله بردن سیراب بولده سودن سیراب بولده تمام مثل مشکلات زراعتی بکلی بیاری خداوند حل بولده. من سید حامد آقا مسئول شورای مردمی ولسوالی پنجگانه آخچه. علمی ولسوالی ما پایین آبترین دریای بلخ بوده. ما سالیان سال انتظاری حتی آبی آشامیدنی داشتیم گذشته از زراعتی.
و ما از این پروژه به اندازه استقبال میکنیم که یعنی تا آخرین رمق حیات خود و این یک پروژه عامل منفعه در سطح افغانستان است، نه تنها بر قنج ولسوالی ما یا تنها بر ولایت جوزجان، حتی از این میتونه که مردم ولایت بلخ، ولایت جوزجان، ولایت فاریاب استفاده بکنند. د قشتیپی کانال دویم فاز چې د جوزجان ولایت له اقچې ولسوالۍ څخه تیریږي، د لارې په اوږدو کې به د خلکو یو شمېر د استوګنې کورونه او کرنیز ځمکې له منځه یوسي، خو مالکان یې د پلي کېدو په برخه کې هر ډول همکاریو ته چمتو دي، څو د قشتیپی کانال له لارې د آمو سیند اوبو په کلیو او بانډو کې وبهیږي. دې پروژې نه چې موږ خبر شلو دا پروژه مخکې مغه شوی، انشاءالله چې دا پروژه دا یو حکمت د خدای دی چې خدای به کومک وکړي. دا د خلکو دعا وو، دا د خلکو تندې او دا د خلکو تکلیفونه چې هغه شي خدای رحم کړی دی. خدای دې خیر ورکړي او تاسو ته چې دغه پروژې ته خدای وسیله کړی چې انشاءالله دغه پروژه مخ ته لاړه شي، دا هم دولت په پښو دروي، هم خلک په پښو دروي. دا داسې یو پروژه ده خدای پاک وکړي چې موږ شپه ورځ دغه صدور ولسوالی دی، هر ولسوالی سل قضیه، یو سل پنځوس قضیه لري، هر قضیه د دې پر مثال دولس سوه کوره، زر کوره، یولس سوه کوره، دا څه کونډې وروڼډې صغیر و کبیر دا هغه دي. دا شپه ورځ دعا کوو موږ چې هر قدر تاسو ته موږ هغه موږ همکار سه دي اینې فقط هغه به قیمت باندې موږ تاسو سره همکار دعا هم کوو همدغه پروژه د خدای موږ سرته ورسوي. مانا بیزلر بوگون قشتیپی دریانن بوینه گلیب بله شرکت‌لر بله دوشاب بله ایشلیان کارمندلر بله دوشاب گروپ دور کب خوش خورسند بود دک بله دریا کب ایشلر ایلری گیدن بله دریا اگر بارتا بزلرین ایچه قلامه اکنمه دیخانچلق ترکاری می وجاد همه لرمز پریوان مولجا. د قشتیپی کانال د لومړی فاز بشپړې شوې برخې اوس مهال د هیواد شمالي ولایتونو د اوسیدونکو لپاره د تفریح لپاره په مناسب ځای بدل شوی او د ځمکې لاندې اوبو څخه یې هر ورځ په بیلابیلو سیمو کې زرګونه څاروي ګټه اخلي. بیرته سو یاقه منه غویدن یقه به دشت میداندن یقه یتم اینده مانې بیرته سو بالدم من سودن یقیان. اوس مهال زرګونه بیلابیل ډوله ماشینرۍ د قشتیپی کانال په کیندلو بوخت دي او په زرګونه نورو هیوادوالو ته پکې د کار زمینه برابره شوې ده. له دې وروسته قشتیپه یو ارمان نه بلکې یو عیني واقعیت ده چې امیدونه یې ژوندي ساتلي او د افغانستان په بدن کې د شریان په څیر په حرکت راوستلي دي. وطن ای وطن زینتی خاوري.